د پېټرول په نرخونو کې ناقابل برداشت اضافي په وجه باندې ضلع بنو کې خلکو د ګاډو په ځای په ټانګو کې سفر کولو ته ترجیح ورکړه. د ټانګې چلوونکو وینا ده چې پېټرولیم مصنوعاتو قیمتونو کې د اضافي په وجه اوس خلک یو ځل بیا په ټانګه کې سفر کول خوښوي. چېرته چې د چنچي رکشا کرایه 10 روپۍ ده، نو هلته موږ صرف 10 روپۍ اخلو. د پېټرولو په نرخونو کې د ناقابل برداشت اضافي په وجه په ضلع بنو کې خلکو د ګاډو په ځای په ټانګو کې سفر کولو ته ترجیح ورکړې ده. په ټانګه کې سفر کولو سره اولس په ګرانه بیا د سفر کولو نه بچ کیږي. په ضلع بنو کې غریب او بېوسه خلک په ګاډو کې د سفر کولو په ځای په ټانګو کې اوس سفر کوي، کوم چې هغوی ته د ماضي یاد تازه کوي. که د چا سره د سفر کولو په دوران زیات سامان وي، نو هغوی خپل دغه سامان په خرګاډو کې اچوي. د زیاتو ګاډو او چنچي رکشو د زیاتوالي په وجه ټانګي د سورلۍ روایت په ختمېدو، خو د پېټرولو په نرخونو کې د ناقابل برداشت اضافي په وجه د بنو د خلکو لپاره په ټانګه کې د سفر کولو روایت یو ځل بیا ژوندی شوی دی. د ټانګه چلوونکو وینا ده چې د پېټرولیم مصنوعاتو قیمتونو کې د اضافي په وجه اوس خلک یو ځل بیا په ټانګه کې سفر کول خوښوي. چېرته چې د چنچي رکشې کرایه 10 روپۍ ده، نو هلته موږ صرف 10 روپۍ اخلو. بالکل، ګاډیو نیاشته دي، موټر سایکلي نیاشته دي، اونېره داسې مشینري راغلي ده چې نن وخت یې اسان کړی ده موږ ته سفاره. خو بدقسمتي سره موږ یو ځل بیا تنګې سواري سوارلي طرف ته ځکه راغللي چې کتو د حالات ته وینې چې پېټرولیم مصنوعات چې سیم ورځ یوت چک شوي دي. ډیزل وګورې، پېټرول وګورې، په 150 روپۍ 151 روپۍ باندې لیټر ملاوي دي. اس کته خپل ګاډي باندې سیا پېټرول مخه موږ نه ویني چې موږ پېټرول وچای، او که په سوارلي په ګاډي سه سیا بیا کریا موږ مخه نه ویني ځکه چې تقریبا 40-50 روپۍ راکشه کریا دو دغه سه سوزوکی نه راځ چې کومه سوارلي دي ګاډیون دي هغه 60-60 روپۍ تک کریا ورسېدل. اس دغه وجه نه مجبوري موږ بیا تنګې طرف ته روکلي. او دا 15-20 کال اوسل کې موږ دا ټنګه ولي کاروبار کوي. مې دا چین کې موټر سیکلی نه موټر نه در په سروتل بي چاري خرو پکړه. او اس ته به وجود لکه موږ خان خوانی خلک خلک کې دا غا ټنګه سوري خوشحالي. او اس بیا موږ ته د پټراول یې ګرون شل. اس موږ په بیا خلک ته وجود بداله شله لکه موږ سره په ټنګه شي بیا دا خلک روان شل سره چی اوسي. د ټیکنالوژي د ترقۍ نه وړاندې د ټانګې سورلي د شاهانه طرز ژوند علامت هم ګڼل کېدو، او د بنو د ولس وینا ده چې د موجوده ګرانۍ په وجه هغوی ته یو ځل بیا دغه شاهانه طرز زندگی نصیب شوې ده.